بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زو د شاخ نمبر 6 اوسیدون کې محمد امین مينوم ده او تقریبا چې په 2021 کې د دې عمر زو د ترنګ زو د سکول کورونو یو مرتضی نومې ده. هغه سره زما د پراپټۍ شریک والی شروع شوله. بس زما په بارو کو بس ماته ځان نه خو سړی احساس کو او بڑے مڑے والی وی تسبیح ماڑا ولی حدیث پہ مرا تا بیان اول بل یورور چ کم دے پولیس کی دے مرزا دے نو او دے پخپلم کلاس پور دے سکولی دے سرکاری نو زد ما پیڑو دا یقین نہ کول چ یار دوی بدس غیر قانونی کارو کی دس زیاتے بد چا سرو کی اغا بس وقت رد ما ول تقریبا 25.5 لاکھ روپے ورکلے وچ دلتا یو کور دے داخل ما او اگے کی چ کم دے نو 60 لاکھ روپے کی گیا دے ہم بد چا سر 80 لاکھ روپے کڑے دے زه بس ما به ټیک شوله ما سره بس یو څو ورځې پس ما ته کور کې بچو مچو مې ویل چې یاره تاسو څه لیکل مې کړل تا خو ډېرې پیسې ورکړې نو هغه بیا د ته ما ټیلیفون وکړو ما چې زه درځم چې څه لیکل وکړو بس ویل راشه د خپل لاس لیکل به درکړم د هغه د لاس هغه لیکل دي راسره هغه تاریخ دی راسره پروت دی او د هغې نه بعد بیا څو ورځې تېرې شوې ما ویل چې یاره زما کومې د ګټې مټې پیسې تا ویل د ګټې پیسې به اخلو او جمع به چلو هغې کې بس ورځې تېرېدلې بیا د یوسف خان کلي سره دلته د میراباد ناخوا د دې پول نارچن طرف ته دلته یو دوه جیره به کمرشل ځای واخیسته نو زه بیا ورځې قدرتي رالمه بس ما چې یار دا خو مرتضی دی زه ورسره میلاو شوم نور کسان هم ورسره ناست و بیا یې زه بیل کړم ګپ شپ یې راسه ولګو بیا ما ته وویل چې بس ځه ته ځه هغه ځای چې بیا ما اندازه لګولو نو په هغه ځای کې یا خو کمرشل ځای و زما پیسې په کې ورکړې وې او باقي چې په یو څو ورځې کې خرڅ شو تقریبا 60 لکه روپۍ په هغې کې وګټلې بیا ما باندې چا پیسې وې یو دوه درې کسانو ما ځان سره بوتل ما چې لکه ورځې ډېرې وشوې د ګټې پیسې راکړه ما خو د بل نه پیسې وخوړلې نو ده ما ته وویل چې یاره که دې پیسو هلدې چا ته ووي او نو بس دا پیسې ستا وسوځېدلې بعد د هغې نه بیا پسې ما جرګې مرکې شروع کړې یو زه خورشید له ورغلم نو خورشید راته دلته یو مشتاق نومې دی په دې عمرزو کې هغې راته وښود چې هغه له ورشه بیا هغه هم خدای شته چې یو 15 میاشتې ولو به ولم راولو به ولمه د ده ور به اکثر بند و جرنده به یې ورونه دوه دي د یو ورته به یې جرنده اچولې ویل بیا چې خو نشته او تښتېدلې او کاډه یې وړې ده راځه پلانکي ځای کې دوکانونه دي مندڼې ته به بوتلم یو ځای بل ځای ته سمودا بس چې دولو بولم راوړو بولم بیا پکې یو ورځ نه یو ورځ د سیراله چې کېناستو سره دا مشتاق مو سره کېناستو نو زما د ده د کال معاهده وه نو په هغې کې یو 25 ورځې کمې وې نو دا مشتاق مو د دې 400 یو دوه کسان نو هغوی ما ته وویل چې اوله کدې که خو ورځې کمې دي نو ما چې ټیک شوه نو دې مشتاق ته وویل چې بایي د دې تاریخه پورې به زه تاله لږې لږې پیسې درکوم که دی لږې لږې وړي او که غونډې په یو ځل باندې اخلي نو هغه بس هغه ورځې هم تېرې شوې هغه مشتاق پسې به هم بیا تلم راتلم هغه به هم راسه بیا انګل بنګل جنګوله اوس مشتاق که څوک نه پېژني یا بل اوس د دې مرتضی به چا سره څو اکسیډنټ شوی سر روغه جوړی وه نو هغې کې وو دغه مشتاق پکې موجود دی دې ځای کس دی سپینګیری کس دی خو جوړ برابر کس دی بیا ما پې یو درخواست ورکو بل درخواست مې پی ورکو بیا د ایرور لې زه ورغلم د میرزا صاحب له روژه والله چې د روژه ماتي نه وروسته ورغلم نو ده ما ته وویل چې یاره زما خو څه لینډ دین نشته او دا دې دا سر وله ما چې نه هلکه د سر د ایستلو خو دې کې خبره نشته زموږ دښمني نه ده زموږ ورورولي ده زموږ حساب کتاب دی لینډ دین هم دی هغه ما ویل دغسې به وي نو زه د ایرور به ورسره نه لګي بیا د خورشید له بیا ورغلم نو ده راته بل کس خو د 400 دی ګلګل جی نومې دی نو هغه رالی او دا میرزا صاحب و د دې تاڼې پیاز محمد خان هغه هم ویلې چې په عدالت باندې یا په تاڼو باندې دا پیسې نه اخیستلی شي جرګه پکې کوو نو هغه یو درخواست بیا چې هغه لیکو نو یو ډی سپی پکې ټیلیفون وکړو د ده د ایرور د طرفه چې بایي د ده سره بار کېنه یو تاڼې دی مدر والا هغه ډی سپی نوم توحید دی درخواست کې ما بیا لیکلی هم دی نو هلته چې کېناستو نو دا ورور یم په فیصله کېناستو ګلګله جي و دا پیاز محمد خان و نو بس فیصله یې د ده په کور باندې وکړه چې د ده کور دی بس د خورشید سره یې په ټیلیفون باندې هم خبرې وکړې نو خورشید د دغه کور چې کوم دی بیا کو بیا پکې یو جرګمار عمرې له لاړې هغه ته هم یو لشل ورځې صبر کړو چې بیا راغی چې بیا زه حجرې ته ورغلم و یاره خو موږ لا کور نه راکوي نو مال یاره مال زه خو تاسو ته ګورم چې دا غټ خلک دي عمرې وجون هم کوي او بس زه یو خبره ده ویې کړله
به داغینا باچه با دزیات دت لمنو باسو تو پاکی و تمانچه به را پسی راگ استیری یا و رازی روجه و اللہ چه روجه تا روجه ما تیده لس منتا وقت و ما سر کارد که نا تو چیرا تا سر دو نقام نشک چه زک تاول ما و دل اخپلو بچو غام سرنشتا وزما دا بچو مالیارا یا اولا و یا پیسی راکا خو بس دقا بس اشتل دا اشتل بیده دا یو زومو دی مرتضا زو وخت ملا شو چې حساب کتاب د سره وکم اچ زلالم د صادرم په کټ کې پروت او د غزومي بارو درولې او د کم چې مړ شو نو هغه بیا ما په سیدان نه راغی ما ته وچی تسله دل ترازی ملیا ما په دې مرتضی باندې پیسې دي مل تاسو کې او چیرې ته ما بل ورځ مشتلی اوس کدا کسان دست. باقی بس خبر از ما داده چې بس دې مال د مرګ د دمکې نه راکی کوټه په سیز تلیا نشم زمانه زکه چې ټوپک او تمانچی را پسې راخلی بس بار او ته ګرځم را ګرځم او چې بار میارځه کې ونی ونو بس او مقل ته به کې نو ما زنه زوره وره ما نا غواکاری ما بس صرف زما د پیسو خبره ده پولیس والي نشي پرونه زه تانه ته تلم نو ماته مرزا ویلې یاره د هډیر پیسې دی او د هو نه تعالی عدالت در کولې شي او نه درته پولیس هغه استې شي جرګه مرکاو کا ما چېرې جرګه مې ډېر وکړلې خو بس د خلک هم بس اوس پته نه لګي چې دروغ جرګه نه کوي دروغ خبره نه کوي د مړو خبره کوي او اوس خو بس کزه په مرمم او که څوک را باندې ځانم وایي بس زه به یو سړی بار کې روم بس پسې به ګرځم هر ځای کې چې او اوس یې کور مورم لکه چې خرڅ کړی ماته خلک وایي دی اوس تښتېدو والا دی او بس ګورم به نو که څوک په دې کې زما مدد کولی شي د دې علاقې غټ سړی پولیس افسران زما څه مدد کولی شي نو بس والله چې غریبي مې ده ډېره زیاته غریبي مې دومره غریبي مې ده چې دی د مرګ نه زه مخ نه اړومه چې بس مرګ خو بس یو مرګ وي هر چا له راځي دله به هم راځي بله راځي.